لهم اجرهم ددي ودبار با اجر ددي عند ربهم بنج درب ددي وباني ولا خوف عليهم نبي سير بدي باني ولا هم يحزنون نبدي غمجني قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى قول معروف وينا نيك ود شريعة مطابق ومغفرة وبخنا يعني بخنا وقت الدزان دا بارا ود فقير دا بارا دا غريب ومسكين دا بارا قول معروف نمرات سدي چه سوالگر راغه او تاو تا خا خبره وکړه و تا ودی وی چه بسه منگا بختانه وکنه منگا ماب هم که نن ماب که جی بیا بدر در کمه که نه علماء وی دام قولی معروف ته چه تو وی چه انشاءالله بیا بیا در کمه نه سر ماتی نشتا ده نن جوڑ نیمه پیسی را سر نشتا ده خواه که خبره رتی اما ردی بده و تا مو قول معروف دش وتو واجي يرحمك الله الله دي بتابا دي مرحموكي بمنغم دي الله رحموكي قول معروف وينا نيك وده شريعة مطابق ومغفرة أو بخنا بعض لما وي وإذا مغفرة نمرات پردا چول لي بغريب باني لك بس كلك سوال گيري سڑي تنكي كنا نو يو مجلس كي بدل راشي وخلق بناستي دير شه نو زين وقت انسان تنگ نشي بس وي مانا تم تنگ اول راغستي دي ورس ينا دي سرا خوشي مزا خريب تاو شرماو كنا الله وی پرده پر آواز او دسی مو آیا کتی تنکڑے می بس پا ٹیم کو تو آیا چو سرا سنشت دے بیا بیدار کما یا بیا با ملاقاتو کو انشاءاللہ کنا دسی سما خبر ہوتا ہوگا پرده پر آواز او خلقو تے شرم وما مغفرتون مطلب دا دے دوی مطلب علماء وی دا دے چو مغفرتون او بخن او اختل دا زان دا پارا او دا پقیر دا پارا چو زان لم بخن سوال وکی دا غد پارا چو اللہ دے پتام رحم وکی پا منگم دے اللہ رحم وکی خير دا غوره دي من صدقتين دا صدقين يتبعوها ازا چي بيا ور پسيكي رد بدي دا صدقين خو دا خبر خدا چي تصدقو كي بيا بس رد بدي وي شاتا پسي خبري كي چي منس پي مولي را وشتي دلك پسي دي سي مور لين رستو پسي دا خبر سلا وكرا خبلا نيكي دا غنڈا پسين باني بيا وڑا پسي دي ورق لين رستو پسي دا خبري مكاو بيا امنا دي مولانو ملکار ناشتا چندی دیو چندی دیو چندی دیو پسي ولو ورکڑی نا پسي ستا غنڈا پسين باني بيسي والله غني حليم الله تعالى غني الله بے پروا دے د خیراتونو د بندگانو نا الله بے پروا او بے حاجت دے د خیراتونو د بندگانو نا حليم صبرناک ذات دے په عذاب ور کولو کی جلتی نه کيو غني حليم ګوري دا رازق او رزق ور کوون کې سوک دے الله رزق ورکون کی غریب لم اللہ دے و مالدار لم سوک ورکی اللہ ولا ورکی دا دل جتا کمی پیسے ورکلے دا اللہ دل ورکلے دل اللہ دا رزق دے اللہ ور ورساو خود چا پلاس ور ورساو ستا پلاس پا دی خود منگا ایمان دے کنا چا غریب تا زمان دا لاس سمیلاوی گی دا اغا رزق دے چا اللہ دا پارا مقرر کرے ہو خما او تاب دسی او عمل کړی چې دا غي په وجه به الله زم د الله به مونږ خوښ شو زم ما په لاس به ول ور کوي ستا په لاس به ور کوي د بل په لاس به ور کوي نو بده کې د انسان دا نه و چې مړس په مولې را وستی او مړ یو ورځ نه دا او به به رانه وی نی نو الله فرشتي ته وای و د په لاس مې چې د پلانې له کوم رزق ورکاو نو بندې کا نو اگر رزق هغه ته بیا ملاویږي خو بل لارې الله جوړه کی بل ذریعہ ولا جوړه کی ور کوي ولا ته چې چرته موایا زباتنه مکوا انا شکرې خبرې مکوا کوي الله به دنيشته والی په تا کې مد الله یو خوې خوښ شوی او دغه په وجه به د پیسې دی غریب لستا په لاس ور کوي نو خدا د الله مال چې تاسو دم د الله دی دغه راضی هم د الله دی خو تی صرف په من کې واسطه جوړ کړي چې دا مال له تخسړې استا په لاس مې دل ورک بس یو خوې به د الله ته خوښ شوی اسې نه چې دا نعمت ته شکرې په وجه باندې دی الله محروم نه کیږي والله غني حليم الله تعالى غني دی او بے پروا او بے حاجت دی د خیراتونو د بندګ الله درچا د خیرات ضرورت نشته یا د صدقې او حليم الله تعالى صبرناک ذات دی په عذاب ور کولو کی جلتی نه گئی یا ایها الذين امنوا یا کسانو چې ایمان هم راوړل تبتلوا صدقاتکم مباتلوی صدقاتکم صدقې او خیراتونه خپلو بالمن والاذى پس باطنی سرا والاذى او په بدو ردو سرا خپل صدقې په دې باندې مباتلوی نو ابطال الاعمال د معتزله مسلک دا دی ابطال الاعمال چې کبیره ګنام د انسان عمل باطلی کبیره ګناه چې دام د انسان عمل باطلی نو دینه خو سوال دا راځي چې معتزله مسلک ثابت شه دینه
نولما ولي كلي دي چلا تبتلو صدقاتكم نمراد الله يقبل صدقي ما باتلوي خپل صدقي ګور معتزله دا وای چې انسان کبیره ګناوه کی کنه دا من او ازا دا غټ غټ ګناهونه دي دا ځباتنه او ردی بدی ویل دا الله وی غټ غټ ګناهونه دي قران د آیت نه معلومی نو معتزله و چې انسان کبیره ګناوه کی ټول عمل باطل شته به همیشه د پاره په جهنم کې پروت دي او اهل سنت والجماعت و چې نه شرک د شی ګناه د شرک او کفر جنا دی وکړو ټول عمل دی باطلی بس اس سمن الخير کې کړي کارونه کړي غون لاړ برباد شو ها کبیره گناہ د سیدا کبیره گناہ چې دی په وجب الله سزا درکې خو نور عمل له سره نه باطلی د اهل سنت والجماعت رائے ده نو دلته سوال راځي چې ولا تبتلو اعمالکم نو معتزله او مسلک ثابت شو نو جواب دا ده چې دی صدقین مراد هغه صدقه ده چې بندې وکي او د الله په علم کې چې دی بروستو داس باطی نو هغه د سره قبول کړي نه ده نو دا مطلب دی چې مې باطله وای زباتنی بگی مکوی لا تبتلو صدقاتکم مباتلوی صدقاتکم صدقی خپلی گور یو شرک اصغر دے او یو شرک اکبر دے دریا تا شرک اصغر ویلے شوی دے وڑو که شرک وطا ویلے شوی دے نو شرک اکبر کدی وکو لوی شرک نو پتی خو اللہ طول عملو نو بربادی او بکم عمل کی چی ریا را لکن ریا و دریا دوم را خطرناک عمل لش نور عمل خود نبر بعدی خود کم عمل لگر دای دودا که بس ختم دیکو هدی بتهی سمت نمیلایی ولا تبتلو صدقاتكم مباتلوی صدقی خبلی بالمن والعزا پس باتن سرا والعزا و پردو بدو سرا کل لذی پشان دا کس ينفق ماله چه خرج کی دی مال خبل رعا الناس دا پار دا خودن خلکو نگوره چیزانی او خود و دزان ده خودنی ده پاره مال ولگا اون اخپل مالی با اخپل عملی برباد کو ایسو تا ملاون نش اولتبو تا سزا ملاوی ولا یؤمنو بالله و ایمان نلری پا اللہ تلابنی والیوم الاخر پورز رستانی بانی فمثلوهو کمثل صفوانین پس مثال لدی دسی سڑی او داغه ده خیراتو چه دریا ده پاره خیرات کئی او دریا ده پاره صدقه کئی او یاس باطن کئی ردی بدی وی رستا فمثله پس مثال لدی سڑی او داغه د خیرات کا مثل صفوان پشان دا غاوار کانی دے صفوان نمرات حجر کبیر املس غٹ کانے چې هغه خوینی خوین کانے کا مثل صفوان پشان دا خوین کانی دے علیہ تراب چې هغه باندې خاور پرتی نو فاصابه وابل زمیدار راغی او په دې لوی کانی باندې پاسه خاورې پرتی دي پاکي باغ نال کو پاکي فصل وکړه سه شی دانې پکې وکړلې پاکي باندې فصل را وخوت فاصابه وابل پس ورسید دې کانی تا وابل تیز باران او د غټو ساس کو والا باران فترکه سلدن پس پرې خو دا غی لرا سلدن صفا سترا تیز باران براغه نو هغه کانی باندې چې پاسه کې خاورې پرتی غونډي دېسته وړ سره د دانو نو توانی وشو اس پیدا ته ملاو نشوا توانی وشو اس پیدا ته ملاو نشوا لا یقدرون علی شیء مما کسبوا قادر بنشی دے علی شیء پس شی باندې مما دا غسنا کسبو چی دی وکړی دی اے منی پکې عمل وک صدقې وکړه خو منی پس وګروسته پس اس باتن وکړه ردی بدی ویلې ای دریا د پاره وکړه نو د شی انسان چې اغا چاله شی ورکیو صدقه وکیو اس باتن کوي او یا بیرست را دی بدی وی او یا در یا د خلقو درزان د خودنی در پار صدقه وکړه نو ګور عمل وکړه خو الله وی لا یقدرون علی شیء مما کسبوا حسب ول پلاس بنی ور نشی په قیامت کی ثواب به ته ملاو نشی والله لا یهدی القوم الکافرین الله تعالی هدایت نه کوي قوم کافرانو ته چې تر صبح د کفر ولاړی الله ته هدایت نه کوي ومثل الذين ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من انفسهم او مثال دا کسانو ينفقون اموالهم چې خرج کوي مالونه خپل ابتغاء مرضات الله د پاره د ټولو د رضا د الله تعالی وتثبيتا من انفسهم تثبيتا مطلب دې تصديقا ويقينا تصديقا ويقينا په تصديق او يقين سره من انفسهم د خپل زړونو نه اي مال لګي خزړې په خوشاله دي مال لګي خزړې په خوشاله دي په خوشالۍ باندې لګي مونږ دې درس کې ناشته یو کنه یو درس کې یو دسي زنانه او نارینه ناش دي چې هغه په زور ناشته یې ګړې نه غواړي خو بس ناشته وي نشم پاسې دلې ړې نه غواړي یو د ناشته
یو دا هغه کس ناس ته چې په شوق باندې ناس دی په مینه او محبت باندې ناس دی دوه په ثواب کې اوپر کی کنه بھائی ثواب خو دوه ته ملاوی غفر خو به کی کنه نو الله وي د صدقه مکه وي ذکر منافقانو منافقانو ته چې د زکات حق وک کنه دوه بد به پلګې دو زکات مو ته چې بیګار غوند ښکارې ده کنه نو علماء لیکلي دي چې په دې آیت کې الله د مؤمن د عمل د مخلص مؤمن د عمل او د منافق مثال الله ذکر کړی دی چې ګوره د چا به لږ وسي او د چا به ډېر وسي خو میوه به ورته خامخا میلاویږي د مؤمن او کافر هغه ته به هېڅ میلاو نه شي ومثل الذين ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله هغه کسان چې خرج کوي مالونه خپل لپاره د رضا د الله تعالی وتثبيتا من انفسهم او په تصدیق او یقین سره من انفسهم د خپلو زړونو نه یعنی زړه کې خوشحاله دی او صدقه کوي او مال لګوي خفه پې نه دی کمثل جنت په شان دی او باغ دی بربوة چې وي په یو اوچت ځای باندې اصابها وابل او ورسېږي هغې ته تیز باران فآتت اکلها ضعفین پس ورکی دا باغ اکلها میوې خپلې ضعفین دو چندې دو چندې یعنی تیز باران پر راغی او په لوړ ځای باندې باغ دی نو دو چندې میوې ورکړې ډېر لوی آمدنې راغی مالک ته او فإن لم يصبها وابل نو پس کچری ودن رسیږي دې ته وابل تیز باران فطل نو معمولی باران متکافی دی د تل مراد پرخه نه ده د تل مراد المطر الضعيف لگ لگ باران نره نره باران یعنی مطلب دا دی چې تیز باران متورسی نو بیا خو میوه ډیره زیاته ای او کور لگ باران پی نو بیا خپل میوه ورکی اگر چې پیداوار بیا شان نه خو بیا میوه ورکی والله بما تعملون بصير الله تعالى بغ عملون بان جي تاسو کوي بصير لدن کې ود مسلمان د عمل مثال هم د غشان دی چې من پکې نشته دی مال لګي اسباتن نه کوي مال لګي ردی بد نه وي مال لګي او د ځان د خودنې د پاره نه لګي بلکې خالص د الله د رضا پر ابتغاء امر ذات الله وګوره کله مال ولګوم دغه پیدي بوته ملاوي او ګډیر مالیم ولګاو دغه پیدې بوت ملاویږي باغ باندې باران کې لګو شی ګډیر وشي خپل میوه ور کوي که مسلمان لګ مال ولګي او ګډیر ولګي خوشی را دی د الله رضاین خو مخه بوت پیدا ملاویږي په آخرت کې اي ود احدکم اي خو خي او تن ستاس ان تكون له جنۃ دا چې شی دا غد پر یو باغ من نخیل اند کجرو و اناب نو دانګرو تجری من تحتها الانهار چې بهيږي من تحتها الانهار لاندې د ونو دی باغ نه لنهارو نهرونو ولی له فیها من کل ثمرات او د دې باغ د مالک د پاره فیها په دې باغ کې من کل ثمرات د هر قسم میوه نه هر قسم میوه پکی و اصابه الکبر و له ذریه ضعفاء و اصابه الکبر او رسیدلې د تا الکبر بوډاوالو بوډا بوډاوالو بوډا توب وله ذريه او د اولادي ضعفاء او کمزوري او ماشومان ګوره باغ دې د باغ مالک دی او د باغ آمدن و تر روان دی قسمه قسم میوه پکې ولاړې دي خو دې بده سي عمر کې دی چې بوډا دې مزدوري نشي کولای ګټه وټم نور نشي کولای او ماشومان بچین دي هغه ګټه وټ نه پیژني ماشوم بچی دې نه څه خبر ده چې بده کې زمونږ بلار تاوان دی او بده کې ګټه ده او بدی باندې زما پلار ډېر کړی او بدی باندې لږ کړی ازمه ملګری ویل زما وړکی ازمه دی ویل مور ویل مخپلې مور ته وای چې ما له دې پراټه پخه کنه چې دې وړی بدی دغه باندې ولاړ چې ته بخید نه پراټه ونه لګي چې پاسه به ګرځي نو بچی ته خو دې په دنشته کنه چې پلار مې بدی باندې کړی دلې دی او بدی خو زری زری شوی دی ډېر په مشکلې ده وړی را وړی دی نو دې بډام دی او له ذریه ضعفاء کمزوری ماشومان هم دي فاصابها اعصار فيه نار فاحترقت فاصابها بسوري سيگي دیتا اعصار تیز سلی فيه نار چې باغ کې ووري فاحترقت او فاحترقت پس وس وزيگي د غباغ اد چې سلی په الله را وسته چې باغ کې ګرم هوا پکې ده ګرم هوا ده او باغی گرمایش دے حرارت دے پکی وور دے پکی او بدی باغ رالو دا باغ ایست دا کو وچے کدا باغ او ختم ایک ویس وزاو
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. ادي آيات مقصد سدي عمر رضي الله تعالى عنه يوزل ناس تو صحابه تويج آية من كتاب الله ما وجدت أحدا يشفيني عنها. ده الله بدي كلام كي وآيات ده ما دسي سوك ونمون دج باغي باني ما بويكي زد أغيب مطلب باني نبويكي ما سوك ده عمر بن الخطاب رضي الله عنه وزد القرآن بآيات باني نبويكي سوك ونمون دج ما بويكي. عبد الله بن عباس رضي الله عنه يخواك ناس تو وي أمير المؤمنين كستاسو خوخي نو زبد ما بدي زلكي دي يو مانا ومطلب برو دي أبد تبعيان كما هو وايا اگر کہ عمر کی کشری ہوئی دی کہ مشر میں گوایا عبد الله بن عباس رضی اللہ عنہ توئی چدی دی مثال دے جو انسان دے تو لمر نے کا اعمال وکڑو صدقے وکڑے منز نے وکڑو حج نے وکڑو خیرات نے وکڑو ذکر او تلاوت نے وکڑو نو دے چکل بوڑا شو دے دیر دے محتاج دے چ اللہ دے خاتمہ پہ ایمان کی او بنے کو اعمال باندے دنیا نے دے رخصت شی خو چکل دے مرگ تے بیخی ور نزدیشی نو اللہ خاتمہ اس تے خراب کی نو چ خاتمہ خراب شو نو عرصے برباد شو جس اعمال کڑو نو غن لاڑ سین وی اوڑل اعمال وس وزیدل وے دے قشان مثال لے چ دے انسان خاتمہ خراب شی ٹول عمر کوششونه کڑی دی او بوڑا شو او دې په دې اخیره کې اوس داسې دی چې داسې ډېر اعمال هم نشي کولی خو مخکې خو یې کړي دي که نه ځان لی جمع کړي دي او په دې اخیره کې دی داسې دی چې بل ته محتاج دی او لمونځ هم په صحیح طریقه باندې نشي کولی تلاوت هم په صحیح طریقه نشي کولی حج لم نشي تلی جهاد لم نشي تلی مجاهدي نشي کولی نو په دې عمر کې دې ته محتاج دی چې الله یې خاتمه په ایمان کې خو بس څه شي خاتمه ایسته خرابه شي نو ټول عمل یې وسوځېد او برباد شو د دې وجه نه نبی صلی اللہ علیہ وسلم با مسلمانان ته تعلیم دا ورګه او تاسو ځان له خې خاتمه سوال کوي چې الله خاتمه په ایمان کا دا په ډیرو نقصان خبرې چې بنده نارینه زنانه ځان ستړی کړی دی او په اخره کې خاتمه یې خراب شي دا په ډیرو نقصان خبرې الله دې موږ د بدې خاتمه نه وساتي. مطلب پوه شوئ که نه؟ كذلك يبين الله دغرنگ بيان الله تعالى لكم تاسيت الآيات آياتنا لعلكم تتفكرون دي پرجتا سے فکر او گئی دیکھی يا ايها الذين امنوا انفقوا من طيبات ما كسبتم يا كسانو چی من مروڑے دے انفقوا خرج کی من طيبات ما د پاکو کرو اغه مالونو نا کسبتم جتا سے گٹلی دی و مم ما د اغه مالونو نا اخرجنا د اغه مالونو نم کرا او پاک مال ولگوی اخرجنا لكم چرایشتری دی موږ ستاسو لپاره من الارض د ځمکې نه په عشر کې چورکې نو خسی زورګه بیکاره سیز مور کوا د دې انفاق نو مراد څه دی علی رضی الله عنه د دې نو مراد فرضی صدقات دی زکات ته مراد دی زکات واجبہ او فرضیه نو په زکات کې کوم سیز ورکې نو کار سیز ورکا او پاک سیز ورکا بیکاره مور کوا او بیکاره لکه څنګه چې زکات فرض دی کنه نو په زکات کې پاک او کرسیز ورکول دم پرز دی او نفلی صدقه په دې کې انسان کرسیز ور نه کی کوټه سیز ور کی نو عمل لا بولا اجر ور کوي خو غره دا چې په نفلی صدقه کې کرسیز ور کی خسیز ور کی زموږ دا زمیدار رونه چې کله دغه کوي کنه او اصل کې علماء لیکلین دی برای ابن عازب رضی الله عنه دا آیت زمونږ د انصارو باره کې نازل شوی جو سړی به کجوري ولو شو نو هغه به د کجوري غټ غونچک را وشو کو په مسجد نبوي کې به سوړن کو نو خلکو چې کوم دغه پوی خلکو نو هغه به کې خ غونچک کتو هغه به وړو سوړن دوو به نو د صفی چې کوم طالبانو مسجد نبوي خواته دالانو پاکي به وسیدل مدرسه وا نو هغه صفی طالبانو هم ته خوراک کو نور خلکو هم ته کو خو ولې ځل د ذکر شو چې وکس یو غونچک را وړو او هغه کې ټوله کوټه کجوري وي نو الله رب العالمین دا آیت نازل ک چ انفقو من طیبات ما کسبتم و مم ما اخرجنا لکم من الارض تاسو چې په عشر کې ورکوئ نو خسیز ورکوئ کرسیز ورکوئ کوټه سیز مو ورکوئ. او یو روایت دا دی چې یو کسو او هغه به داسې هغه ورکوله عشر به داسې ورکوو د خپلو کجورو نه
چې کمی کجوري به وشو دا غینه به خيخي کجوري بیرک له کوټه به دي جدا کړي نو چې څوک بناغي غریب نو غره به کوټه کجور نه ور کولې نو الله وي ته خو ما زما په نوم ورکه نو زما په نوم بیکار سیز ورکه زما په نوم باندې بیکار سیز ورکه چې کوم د نجیتی شوی دی او کوټه سیز دی نو په زکات کې به مسلمانان ډیر احتیاط کوي وره اځ نه چاله غنم وشو او د چکم د بیکاره چمجو وهلی غنم دی نو هغه په زکات کې ورکه او چکم سم دی غزان لپری دی ته خو لک سوچو کړه چا په نومې ورکه په دې لک سوچو کا جوار دل شوی دی بل څه سبزی دل شوی دا نو په دې کې چکم خصیز دی هغه د الله په نوم باندې ورکا هغه په زکات کې ورکا چکم کې بیکاره دی غزان لپری دی ځان لخوا ورسه کولې چې د اخرت ته چلیږي ال د وسونه د شرم خبرې کنه چې دا بیکاره سيزونه په انسان پسې راوځي چې ګوره د الله په نوم دا ورکړی دی هغه الله چې دلې دا پس الله خېجولی و هغه الله چې دلې دا مال ورکړی و دی دغه الله په نوم باندې دا بیکاره سیز لګوي ها په نبلي صدقاتو کې یو انسان کوټه سیز هم ورکړي که نه نو الله به له اجر ورکوي خو علما وایي غوره سیز دا دی چې انسان ښه سیز په هغه کې هم ورکړي ښه یا ایها الذین آمنوا یا کسانو چې ایمان هم راوړی دی انفقوا من طیبات ما خرج کوي تاسې من طیبات ما د پاکو کره هغه مالونو نه کسبتم چې تاسې ګټلي دي نو چې پیسو کې ورکه ازي دکانداران څه کوي د دکان حساب کوي نو مړه وسوي نقد روپۍ نور کوم بس دکان کې څه شیزونه دي وایي دا به ورکړم مولانا پکې تپوس هم وکړي هغه وته یو بس تغم ورکولی شي نو په دکان کې هغه شیزونه راوالي چې هغه در راوړي که نه او ټول کال کې اړو چا تپوس نه کړی نو هغه سیز راوالي وایي دا به زکات کې ورکړم مړه نو الله له دوکه ورکه الله په نوم هغه سیز ورکوي چې د هغې په کال کې چا تپوس نه دی کړی که نه اسې ځان خلاصول دي دا اسې ځان خلاصول دي زنانه چې کله کپڑے تی دغه شي کنه کپڑے تی زیتی شي نارینم دسی دي مړه چې کپڑے تی کله زیتی شي او دسی دا غوستو نه وځي کنه یا پیزار که په کور کې دسی وي کنه چېر دا کپڑے می ډېر خوخي دي او دا به دی پلانې لور کما یا دا جوړره نه چاره وړو ډېر زیاته کور کې دا خځوي دا خو نه وي جوړه دا څوک چاله ورکي او ګوده چې دی وی چیرې دا د پیزار مډر زت خوخ دی او د بلانی لبی ور کوم دا خو نه پیزار دی دا سو چل ور کوي لیونه کروغه وي دا موږ خلکو د ذهنونو جوړ شوی دی خل نه دا کم شستانه زیتی شو کنه او تینه شي استعمال دا بل لور کوي بیا نو په دې مجر ملاوی او الله وی لن تنالوا البر حتا تنفقوا مما ور یو نیکی ګټل دی یو د نیکی کمال ته ځان رسول دی نو کمال ته ځان رسول الله وی کنه نو هغه سیز ورکه د الله په نوم چې کوم ستار ډیر خوښ دی ډیر دی غوره دی لن تنالوا البر کې به واقعات راشي ان شاء الله ولا تيمموا الخبيث او قصد و اراده م کوي الخبيث د ردی او بیکاره مال من هو د خبيث نه خبيث مال نه تنفقون چې تاسو مال لګوي ولستم بآخذیه ولستم بآخذیه او نه تاسې بآخذیه خستون کې اغې لرا د غردی مال په خپل نه لی ای کتاله څوک درکې نو تی نه لی او ته څه کې ته دغه مال رالی او د الله په نوم یې ورکې څومره ظلم کې ته الا ان تغمزو فيه مگر دا کا سترګې پټې کوي تاسې فيه د هغې په اخیستلو کې چې سترګې ته نه پټې کړي که نه سترګې دې کولاوي نو نه شي اغستی او بیا د کمال رالی د الله په نوم یې ورکه نو څومره بې انصاف یې څومره بې انصاف یې ولو اعلموا ان الله غني حميد او پوه شئ چې یقینا الله تعالی بې شک الله تعالی غني بې پروا دی د خیراتونو او د مالونو د بندګانو نه او حمید ستایلی شوی دی مستحق د حمدونه مستحق د حمدونو دی الشیطان یعیدکم الفقر شیطان یری تاسو لره الفقر د غریبینا چې مال ملګو غریب بشي بیا بس خوري ويامركم بالفحشاء امر کوي تاسو ته بالفحشاء به حیا ای باندې فحشان مراد یا خدا دا ګوره ته به چاته ویل کوي په دې مدرسه کې کار دی کی پیسې به ورنه کی کروڑپتی ارپتی تا دې چې یو غریب دی او د روجماتي روړی او کنشت لک څه شی ولواله و دې به دا ډډې بډډې کیږي یاره جی موږ څه گنجایش نشته دی او که د فحشا او د بحیایي مجلس راغی که نه بیا په ډمو باندې شیندي په ژړاګانو باندې شیندي د الله په نافرمانو یې لګوي هر څه پې کوي د فحشا کارونه پې کوي خو که تا د الله دین دعوت دی ونه ورکړه چې په دې ولګوه نو شیطان ته پړه کې واچوي چې نه ګورې ور نه کې غریب به شي په دې باندې یا بعض علماوی د فحشا نه مراد بخل دی چې ویامرکم بالفحشاء تاسو ته د بخل حکم کوي ویامرکم بالفحشاء نه مراد ترک الصدقات صدقې نه کول دي والله یعدکم مغفرة منه وفضلا
او الله وعده کوي ستاسې سره مغفرتن د بخنې من هو د خپل طرفنا و فضلا او د مهربانۍ د فضلا نه مراد د حلال رزق د درکولو. ګوره الله وایي زما په نوم یې ولګوه نو زه به درته بخنه وکم او دویم دا دی چې حلال رزق به درله درکم، رزق به دې سیوا کم. او شیطان څه وایي؟ هغه دې د فقر او د غریبۍ نه یېرئ چې مه لګوه غریب به شي، او د خرچې د پیسو د نه لګولو حکم د ته کوي چې پیسې مه لګوه، بخل په ځان کې پیدا کړه. نو یو طرف ته الله وایي او بل طرف ته شیطان وایي، نو اوس به چا به منی؟ خو د الله به منی که نه؟ والله يعيدكم مغفرة منه وفضلا. سمر عجيبة جملة دا داغه چا دپاره چې الله ول مال ورکړی دی او دی لګی. الله وجد سد مغفرت وعده کوم چې مال دی ولګه او د مغفرت وعده د سکوما بخنه بده تکوم او وفضلا د حلال رزق د در کول وعده د سره کوم. وګوره کتا د الله په نوم باندې مال ولګه او د دنیوي پیدا به مته ملاوي وره رښت برانشي. وما انفقتم من شيء فهو يخلفه. تاسو چې کوم مال لګوئ نو الله وي په دنیا کې به مدې بدله درکومه غواړئ، دنیا کې به مدې بهترینې بدلې ملاویږي. حدیث کې مراجی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، ما نقص مال من صدقه. مسلمان چې مال ولګي دا په صدقو باندې نه کمیږي وره، دا شیطان وسوسه ده چې مال دې کم شو. په صدقه خو مال سیوا کیږي، مال کې الله برکت پیدا کوي. برکت کله کله داسې که نه انسان سل روپۍ ولګوي سله صدقه کی، او په دې صدقه باندې الله دې د لکونو روپو نه بچ کړي. ستا څنګه بچ کړي؟ ده باندې بیماری را روانه وه، او که دغه بیماری راغلې وی که نه، نو دې به لک روپۍ هم نه خلاصېده، خو سل روپۍ ورکړي الله دغه لکو د نقصان نه بچ کړو. ده باندې اکسیډنټ را روان و او ګاډي باندې به دوه درې لکه روپۍ بیا لګولې، نو ده دا سل دوه سوه درې زره پنځه زره روپۍ ورکړي، نو الله دغه لکونو روپو تاوان نه بچ کو. نو الله په دې طریقه باندې په مال کې برکت اچوي غواړي، په مال کې الله تعالی برکت اچوي. والله یعیدکم مغفرة منه وفضلا. الله تعالی وعده کوي ستاسو سره د بخښنې منه د خپل طرفنا و فضلا او د حلال رزق د درکولو. والله واسع علیم. الله تعالی فراخه فضل او رحم والا دی، او علیم پوه دی په نیتونو د بندګانو خپلو. يؤتي الحكمة من يشاء وركي الله تلا علم دو قرآن و دو سنت سرد عملنا من يشاء چالي چه خوخشي. قرر چه عمل پی نئي انه كوي قرآن و سنت علم هم دينو دا فضل نده دا الله دا طرف نگوري. ها که الله دا تا علم دو قرآن و سنت درگا خو سرد عمل ند عمل توفیق هم درگ، نو دا دا الله دا لوی فضل ده چه پا ماو تابان دي وکو. مناسبت یې څه دی د مخکې آیات سره؟ ګوره اوس د علم بحث دی او مخکې د انفاق بحث و. علماو اشاره دې خبرې ته ده چې که یو انسان له الله مال ورکړی د سهار نه د ماښامه پورې لګیا دا مال تقسیموي په خلکو، او بل له الله علم ورکړی دی د سهار نه لګیا دی د ماښامه پورې خلکو ته خیر، نو کم یو غوره دی؟ علم ښودونکی دې غوره دی د هغه چا نه چې هغه مال لګوي. يؤتي الحكمة من يشاء وركي الله تعالى پوها د قرآن او د سنت، وركي الله تعالى علم د دين سرد عملنا. من هغه چا ته يشاء چې د الله تعالى خوښ شي، ومن يؤتي الحكمة چا ته چې ورکړی شو حکمت یعنی علم د قرآن او د سنت سرد عملنا، فقد اوتي خيرا كثيرا، نو بشک ته ورکړی شو خیر ډیر، لوی خیر وته ملاو شو. او چې الله وی لوی خیر دی که نه، دغه اندازه به الله ته معلومه بیا نو بے اندازی خیر بول اللہ تعالیٰ ورکی دلا. اور حدیث کے راجی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا اللہ دا کتاب یو آیت دیز دکا، نو دا دس دلکتا دا چی یو بلار با اوخ ملاو شوی. دا اللہ دا کتاب یو آیت دیز دک، نو کہ انسان ناس دیر سہر نا دا ماخام پوری سل آیتو نیز دکڑا، نو سمرا جری ملاو شو لگا سل بلار بی اوخی جو تا ملاو شوی صدق کری دا اللہ پنمائی دمر عجر پی ملاوی. یو حدیث کې دام راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو آیت دی چې الله د سلو رکاتو نفلو اجر درکوي. یو رکات څومره اجر دی؟ نبی صلی الله علیه وسلم وایي چې سحر د سنتو کې دا یو رکات وکی کنه، نو خیر من الدنیا و ما فیها، د ټولې دنیا نه دغه یو رکات غوره دی، د ټولې دنیا او دغه خزانو نه غوره دی یو رکات. نو چې په یو آیت ته د سلو رکاتو اجر ملاویږي، نو څومره اجر یې شو؟ بې حساب اجر یې دی غوره. د علم دی چې کولو ډېر عجیب اجر دی، عجیب.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. ده خير كثير نمرات ولا ما الدنيا لا ريم دي غوري وزمن دي خلقو زي هندا دي كنا شير بچي دي مدرسة تولي كنا بس ده بس خوري وي ده بس خوري امون قال يسو كرانش يرا بس ده ده غني ده مدرسة ده سامان ممن چه مون دي خلقو استاكون والنا رودو نو چيز يو توي مون قدر پیسي نشتا ده وي ده موليان نسو غوري ري پیسي بروم يغيو يو توي من تاسو خو يو چير موليان زامن مدرسو لملي گي بس خوري او مل بل تر دوي جو موليان نسو سم پیسي او ما بل تر توي چير موليان دي بس خوري يو تر توي بچي بنن لگي او بل تر توي رو ډوډوي خوړوي سم غاټ شو ډوډوي غټ کړي نو دا چې الله دنیا مور کوي غره پرون زمو یو طالب راغله او هغه ته ما وی مل سکول وسره ویل او اف سي می کړی دا نو ما ته به ویل چې ګوره اسنه چې مدرسې نه فارغ شو به سکول ته منډي کی نو مل کې سړی سکول ته ځي په دې نیت چې ارزه ال ته اصلاح کوما نو مل ښه خبره ده خو مل چې څوک لاړ شي کنه بیا ته سم نه کوي سب د میاشتې تنخواه په انتظار چې ګوره تنخواه راځي ما یې دقه نورې سم نه کوي هلته مل چې کوم تلي ټوله سې ځای شو ما ګوره مدرسه کې به خدمت کې او ملګری به ته وایي چې یار دا به ته څه خورې او دا به کې او هغه به کې مل دا شنګ د غوږ نه وباسه الله به دې د هر چا نه ښه ساتي ته د الله بدین دومره ننګ او غیرت وکړي چې 24 غنټې ته ځان وقف کړی دی اجده کې او نورو ته ښې اجده کې او نورو ته ښې عمل پې کې نو الله به دې چاته پاتې راولي او په ډوډۍ کې ډوډۍ خو مال الله کافر له هر چا نه ډېره ورکوي تاله به نه درکوي سه جامو به دې الله پټ ساتي زموږ سره مولانا صاحب دې هغه کر کر ټوکې کوي هغه وایي ملا ته الله قسم کړی دی چې په خېټه به دې موړ ساتم په جامو به دې پټ ساتم خو نغد روپۍ به رانه په جب کې کښېنه دي نو ما ورته فروز ویل مال دا خبره دې اوس واله واپس مال له مولانو په جیبونو کې اوس نغد روپۍ مې مال دا فضل هم بې الله کړی دی الشيطان يعيدكم الفقر يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا أبو أمامة رضي الله عنه وي پیغمبر عليه الصلاة والسلام يزلو فرمائل چه لقمان رحمه الله تعالى چه بقرآن كي الله ذكر كره لقمان حكيم ويا خپل زوی ته نصیحت کاوه چې یا بنیا عليك بمجالسه العلماء بچی د علماو سره ډیر زیات کینا د علماو په مجالسو کې کینا واسمع كلام الحكماء او دبا عمل علماء خبرهم اورا چې قران او سنت عالمان دي بخبل علم باندې عمل کوي د علم په تقاضو شریګي دغه خبرهم اورا فان الله تعالى يحيي القلب الميت بنور الحكمه ذکر الله رب العالمين مړ زړه را ژوندې کوي په نور د حکمت باندې او پرانا د علم باندې كما يحيي الارض الميته بوابل المطر لکه څرنګه چې الله وچ ځمکه په تیز باران باندې را ژوندۍ کی او را زرغونې کی دقه شان ته مړ زړه الله د دین د علم په خبرو باندې الله را ژوندۍ کوي نو د علماو په مجلسونو کې کښېنوئ. حدیث کې مراجي نبی صلی الله علیه وسلم فرمای ای وایي که چاته پسخېږي او کړېږي نو دو انسانانو ته وکړېږه وپسخېږه. یو هغه انسان ته چې الله له مال ورکړی او دې لګیا دی د الله په لنګ باندې لګوي نو ده ته وپسخېږه چې کاشکې دا مال داسې زما سم وی لکه چې دل الله څنګه مال ورکړی او څنګه لوی اوسه ورکړی دی نو چې کاشکې دا ما سره هم وی چې مال لوی او ما لګولی نو دې ته نبی علیه السلام وایي دې انسان ته وپسخېږئ چې الله له مال ورکړی او دی لګوي. او دویم نبی علیه السلام وایي هغه انسان ته پسخېدل پکار دی چې الله له علم ورکړی او دی لګیا دی خلکو ته ښیي دی لګیا یې خلکو داسې انسان ته پسخېدل پکار. زه په دنیا کې صرف عالم ته پسخېږم بس چې عالم وي نو مو دی لګیا یې د الله دین دی خلکو ته ښیي. زه وایم کاشکې زه داسې وی کاشکې داسې وی او دبشان علم الله مال را کړی وی نو څومره لوی خیر به وی. او مالدار تم په دې وجه کله وپسخېږو چې د نیکۍ مقرر شي مدرسه کې څه کار یو زمونږ څه پیسې نه وي که نه بس موږ کاشکې الله زمونږ څه وی نو موږ پخپله لګونه چاته به مړو غږ نه کولی دا سبب به هم زمونږ شوی وی په دې وخت کې انسان له ارمان د مال ورشي. نو حدیث کې دا هم راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ستاسې په معاشره کې غوره خلک څوک دی غوره بهتر خلک خیرکم من تعلم القرآن وعلمه چې د قرآن زده کوونکی دی یا قرآن بل ته ښیي دا په تاسو کې غوره خلک دی لہذا دې خلکو سره کښېنئ دې په خوا کې دې په مجلسونو کې شریکېږي الله به تاسې پورې هم خیر ونخلئ ځکه د هر مجلس خپل یو اثر یې کنه برکتی. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي خصلتان لا تجتمعان فی منافق په منافق کې دو خوینه نشي راتلی منافق انسان کې دو خوینه نشي راتلی یو حسن صمت خوش اخلاقی دا نشي کېدای چې په منافق کې دي خوش اخلاقی منافق دی او دی خوش اخلاقی او دویم وفقه في الدين
د الله د دین پوه او سمجه او علم د الله منافق لنه ورکی. منافق خوش اخلاق نشی کېده او په دین باندې پوه نشی کېده. دا چې پچا کې دو خوینو نه دی مطلب دا دی چې دې منافق نه دی مؤمن دی خوش اخلاق او او دویم دا دی چې الله ول علم ورکړو د خپل دین او سمجه ول ورکړو نو پوه شو چې دې منافق نه دی. ابو موسى اشعري رضي الله تعالى عنه امام طبراني ده حديث نقل کړی دی وی هغه فرمایل چې نبی صلی الله علیه وسلم په موقعو فرمایل چې الله کړه د قیامت پروز د خلق د قبرون نه را پاسه کنه او د محشر د میدان ولېږي نو الله به دا ربانیین علما نه یا د عاملان خلق چې په خپل دین عمل کړی دی او خلکو ته ښودلې دی دا به دې بیل کې داسې یو طرف ته به دي او به ورته الله خطاب کوي چ یا معشر العلماء اد علماء دلی ای زما په بندگانو کې علماء او خلکو چې تاسو زما دین اجد کړه او خلکو تم خودلې او عملم پہ کړه او دغه په تقاضو چلی دلی وای انی لم ازا علمی فیکم ما چې د خپل علم تاسو در کړه او تاسو په سینو کې میخه او د دې لپاره نه تاسو په جهنم کې وسوسه او عذاب درکم د دې لپاره مې د علم نو در کړه او اذهبوا فقد غفرت لكم زي لارشي ما ته بخنه کړی دا زی لار شي مت بخنه کړي دا الله دې مونږ د داخل کو بسب کرا ولي چې الله به حساب به کتاب جنت ته بوزي بیا ولا مولي کلی دي چې دې علم نو مراد ګور د شریعت علم نه د جالینوس او د افلاطون دی فلسفي ته مراد نه دي مفسرین وای د فلسفو علمونه او د جالینوس ته علمونه دا ته مراد نه دي د شریعت علم ته مراد ده چې الله چاله د شریعت علم ورکړي. عمر رضی الله عنه وزل پیغمبر علیہ السلام نے تورات اجازت غوخته ول اللہ پیغمبر مال اجازت راکه تورات لگول ول ما نبی علیہ السلام تو غوسه شو منه کو ول مل ولا ضرورت نشته او به وتوی لو کان مو ول حسبک کتاب الله استاد پر د الله کتاب پره د ول کنا په تورات سکه اول کو موسی علیہ السلام جو اندے کنا لما وسعه الا اتباع اغب زمان من الله زمان تابع داری به کوله په تورات سکه چل ولی نجې کوم کتاب لوستو کې سپیده د مسلمان نه غړو لوستل نه دی په کار دغه په قرآن ولی نه ولی حدیث ولی نه ولی سپیده خو ته ملاو شي کنه او دغه ژوند کې پریوتل نه دی په کار چې با غړو سپیده نه وي اوس ما مونږ یو دې په خور کې وکړ څو خاله تری د غټ افسر ریټایر وکړ نه نو چې کینه استو نو مړه مخې هم ډېر زیات بدرنګ شوو ما ته قتل مال نه صحیح شوې ده ډېر زیات بدرنګ شوو دا انسان چې عمل ټیک نه کنه او دمنه څومره وخت دیږي د مخ بدرنګي کیستا او تاسو خیر ګرې څومره نیک انسان دی څومره بوډا کیږي د مخ خسته کیږي سره نه کوي د مخ دمنه دې سپینګور د مخونه ماشا الله وګوره څومره خسته مخونه نو دا څومره انسان بد عمل یو وخت پتیریږي د ګناهونو د تیاری په دې مخ راخوري د مخ توریږي وخت په وخت دا غد مخ دسی ما چې ولید کنه چې یره مو شما الله دسی حال نه مو ساته ډېر بد حالو او به چې کینه زونه په دغه حالت کې هغه سبا سراغه د شراب او سبا سراغه د مانه ست پوس وکړو نو بیا هغه د شراب او قسمونه ویل چې پلانې قوم دا قسم شراب سکي او پلانې چې دا قسم شراب جوړیږي او پلان نو ما دې لړ کیوي چې دې مطلب دا چې شراب هم خا عادي دي او بیا په دې اخر کې چې ما ته وکړو نو سر ته انجیل پروت وي د قران په ځای سر ته انجیل مل په دې سکه ویل دا ګورم کله کله کنه نو دې ته اوس وګوره اوس دا د تاسو الله په قهر شوی دی لکه ته قرآن ولې سر ته نږدې تفسیر به ما تفسیر ولیکو تفهیم القرآن مل تفسیر ځان لوالو کنه چې دل را ولیکم مې تفسیر وګوره د خدای بنده مې د دې شوی مې څه کې ته په کوم عمر کې مې کې دې موږ ستانه مخ کې مړو شو خو ظاهر کې ته څه کارې زمنګ نه مخ کې نو مې بدی وکړه خدای الله نه لګوي رګه کنه الله ته متوجه شه خدای بنده مې خاتمه مې خراب وي هر څه به تباہ او برباد شي بیره د قصه کوله ول چیرې زما د روپي غونډه آرام دي خامات لري یو وز الله بس وی ملګری راغلی وی غم زما په شان ته ټوله آرامي غټلې وی ویل چې تبلیغ لزو ول ما وته چې تبلیغ لسه لزای د پیسې ورکې خلکو لګن ما چې ما تم پته زما مل نه قبلې یو تاسو تم پته دا نو ما ته مې غلطه خبره کې ملګر ته ته وسمه توبه چانس شته دا پیسې رواله او لری غزان ته خلاص کړه لکه جولې کې د ګندګي پرته د وته ورزوله پرې د ځان ته خلاص کړيستا مې وسم دې الله مب کوي خو ما چې توبې نه دې نه نو بس مال نه توبې توفیق الله چاله نور کوي نو دا شي ګورې ښا چې د الله کلام چې ټیم دې ته ملاوي د الله کلام رواله بس دې کې دومره خوند دی چې دې په تلاوت څوک نه ستړی کیږي او تاسو اوس ماشاءالله لګي د مشرانو ترجمه مخکې کړم دا جانه دې کړې اول ځل دې نه پس تاسو قرآن تلاوت کوي او به دې کوم مصحف کې تاسو لیکل وکړه په دې کې کوي نه ته به د قرآن د خوند خبر شي دا څومره خوندور کتاب دې څومره مزه ده
يوتي الحكمة من يشاء ورك الله تعالى علم القرآن والسنة سرد عملنا من يشاء وشالج خشي ومن يؤت الحكمة وشات شورب نش علم القرآن والسنة سرد عملنا فقد أوتي خيرا كثيرا بشك تورك لش خير كثير ودير لي خير وتورك لش وما يذكر إلا أولو الألباب ونسيهت نقبل مقر خاوندان دخالس عقلنو وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما أنفقتم أو أغش لقوي تاسي من نفقة نسمالوننا نسمالنا أو نذرتم من نذر نقول ده الله بتابداري كي لگه يا ده شيطان بتابداري كي لگه پر نيكي لگه وكبو گناي لگه أو نذرتم من نذر يا دا چه تاسي نظر كوي وما نخت كوي من نظر دس ما نختنا دا الله بنم ده وكرا يا دا بلچا بنم ده وكرا نفعين الله يعلمه بس بشك الله تلا يعلمه پوهيگي پاغي باني و پیجن يغي لرا نو كد الله بنم ده وكرا خو ثواب بت ملاوشي كد بل بنم ده وكرا نو سزا بت ملاوشي دا الله بنم ده ولگا والله باجر در کی كبه گناه كد ولگا و دا غي سزا بدل در کی دا غي مطابق بت سزا دا ملاوي حساب كتاب بس کی وما للظالمين من انصار او نشتد الظالمان ده پر من انصار سوق امداديان ظالم ظالمان ده پر سوق امدادان ور ظالمين نو مراد سوق دي اغه خلق دي چاغي دي ريا ده پر خپل مالونه لګي اغه خلق دي چاغي ردي مالونه ور کوي خمال نه لګي او بیکار مال لګي ده الله پنوم باندې دم ظالمان دي او اغه خلق دي چاغي انفاق وکي او دغه نه پس زباتنه کوي دغه نه پس ردي بده وي او بگناه که لگه دا طول تی مراد دی وما للظالمین من انصار او نبید ظالمان دا پارا من انصار انسو کم دادیان ان تبدو صدقات فنعم ما هي و ان تخفوها و تؤتوها الفقراء ور ذهن دا سوال رازی کنا چه اللہ خو منگل دا صدقو ترغیب راکو چه مال ولگو وی فرزی صدقی مورکی و نفلی صدقی مورکی زباتن مکوی را دی بدی موی وی در یاد پاره مخرج کوی او بل دادا چی کوتا سیز مور کوا کرا سیز ور کوا دا اللہ پنم بانی خس سیز ور کوا نوشی دا کارا صدق بخی و کو پتا صدق بخی نو جمهور علماء دا وی چی پا نفلی صدقاتو کی و پا نفلی طول و اعمالو کی پتوال بہتر دے چی انسان دی پا پتا بانی وکی نفلی صدقات پا پتا ور کوا او دسی ور کوا اللہ پیغمبر فرمائے جستا دا خیلاس نا گس لاس خبر نشی پا دسی پتبانی صدقہ ورکا او کو ہر نفلی عبادت تے کہ نفلی روجہ دیونی ولا کہ نفلی منز کے کتلا نو دا دسی عمال لیشی پی سمرے پٹکے نو دا بہتر دی او پای دشو فرضی صدقہ لکا زکاة شو سرسایہ شو کمی واجب دی او فرضی دی نو پا دی کوئی غور دادا جی انسانی پخکارا باندی ورکی پخکارا او دا غی وجہ دادا چکتی پټ ورکې نو کې دې چې ستاب بارګ خلک بدګمانه شي چې دا ظالم خودونه مال وسنه او دې زکات نه ورکې نو بدګمانه نه بد خلکو بزن باندې نه پیدا کې بده کې بهتر ده د انسانې بخکاره باندې ورکې بل نه ده کنه چې کې دې چې ته زکات ورکې بخکاره باندې ستانه بل سو کوم چلس د کې یو چر نه زکات خو پرځ دې پلانې ورکې نو بګار د جزیم ورکما غره وې دا ان تبدو الصدقات فنعم ما هي ان تبدو الصدقات کچری خکارا کوئی تاسی الصدقات صدقو لرانو فنعم ما هي نو خشه ده ده خکارا کولی یعنی پا خکارا بانی صدقه کول ده خشه ده یعنی فنعم ما هي ده هي ابداؤها تراجه ده فنعم ما هي نو خشه ده ده خکارا کولی و ان تخفوها و تؤتوها الفقراء او کچری پټه کوي تاسې صدقه و تو توها الفقراء ور کوي غریبانانو ته نو په هو خیر لکم او دا فټول غره دي د ښکارا کولونه ایک دغم په پټه باندې کین و ډیر زیاته بهتره ده و یکفر عنکم من سیئاتکم او دا پټ خیرات کول دا دومره لوی اجر ده یکفر عنکم چې لری بگی ستاسې نه من سیئاتکم گناهونه ستاسې گناهونه بدن ور جاي ور دین دا معلومه شو چې انسان صدقه کوي نو الله یې ګناهونه معاف کوي والله بما تعملون خبير الله په عملونو باندې چې تاسې کوي خبير خبردار دی ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء ليس عليك هداهم نشته دې پتا باندې پیغمبر هداهم توفيق د هدايت د دیو توفيق د هدايت د الله په لاس کې دی ستا کار صرف دیو ته الله را خودل دی په لار روانه ول توفیق ورکول د الله کار دی ولیکن الله يهدي من يشاء لیکن الله تعالی توفیق د هدایت ورکوي چاله چې وواړي وما تنفقوا من خير فلانفسكم او چې لګوي تاسو من خير د سمالنا فلانفسكم د ستاسو د پیدي د پاره دي
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله أو ملقوي تاسي مالنا إلا ابتغاء وجه الله نفي بمعنى ده النهي بان ده وما تنفقون أو مخرج قوي تاسي مالنا قبل إلا ابتغاء وجه الله مگر ده پار درزا ده الله تعالى وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون أو أغش لقوي تاسي من خير ده سمالنا يوفى إليكم نبور بور بدلي بدر كريشي تاسي تداغي وأنتم لا تظلمون أو تاسي سرب هز كمي ونكريشي للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض مال ببچابان دي لغو اللوي للفقراء الذين الصدقات للفقراء الذين دا صدقی دا غریبانانو آغا کسانو دا پارا دی احصرو فی سبیل اللہ چی بنکلی شوی دی پلار دا اللہ تلاکی لا يستطيعون ضربا في الارض وسو طاقت نلری ضربا دا سفر کولو دا گرزی دلو فی الارض پز مککی دا احصرو فی سبیل اللہ نمورات سوک دے علماوی دا دی نمورات اغا خلق دے چاگی دا اللہ دا دین خدمت تیزان وقف کرے دے اے پا جہاد کی لگیا دے مصروف دے وده جهاد نخو اگر عدده نشی چه اگر ایب دکانداری وکی یا زمیداره وکی دا سیزو نخو نشی کوله نو اگر خلق ده مراد ده چه پا جهاد کی مصروف ده مجاهدین فی سبیل اللہ دی اولنه مصداقی اگر خلق ده اللہ وی ده مال اغیل ورکا بہترین مصداقی دق خلق ده او بہترین مصرف ام دق خلق ده دویم علماوی ده احسرو فی سبیل اللہ نمراد اگر خلق ده چه لازخ پی پا جهاد کی کٹ شوی دی مفلوج دی او دے غریب دکانداری نشی کولے زمیداران نشی کولے نو اللہ وی مال ولا ورکا دے دیر مستحق دے احسرو فی سبیل اللہ دین مراد طلاب العلم دی دے علم طالبان مدرسو تراغلی دی مزدوری غریب نشی کولے زکا علم تیزان وقف کرے دے دکانداری نشی کولے زمیداران نشی کولے نو اللہ وی بہترین مصداقی دے پیسے پہ ولگوا للفقراء الذین احسرو فی سبیل اللہ گروہ دین دا معلومی گا علماوی دا دا خپل زکاة دا لگولو دا پارا با بہترین مصرف گوری خم مصرف لکه اس مثلا تایو چرسی پودری لے پیسے وار کردی نستا خیرات بیام وشو زکا چی مسلمان خودے کنو اغلال باقی بنی نشا زان لواغستا او بل دسی دے چی تا پیسے روڑو لے یو مدرسہ دے پی جوڑا کرد پا مدرسہ کی دے وہ لگولی جماعت کی دے وہ لگولی یو کنڈی وی تیم لدے وار کردی نو سمرا پرق دے ده خپل مال لگولو ده پارا بابا مصارفو که بهترین مصرف گوری تا ده بکم مندر سواب ملاوی دی گوری ده چه خلق همشتا که نه چاگی پا خپلو پیسو بانی مدرسی جوڑی کردی دی مدرسی یتیم خانهی جوڑی کردی دی اسپتالونه جوڑ کردی دی او اسپتالونه که علاجون روان دی جول سوابونه دیتو ملاوی گی یتیم خانه جوڑ کردی یتیمانانو پر ورش پکی کی گی سوابونه دیو تروان دی مدرسی جوڑ کردی اللہ دین پکیش دکی سوابونه غنده تروان دی پا دی پنجاب کی قوم دی پراجگان دی دیوی او مشروع ویغی او زلی راتول شو دا پراجگان مالدارم دی نوی راتول شو تویلی چیر دسی کار دی تاسو صدقی آسم کوایی خود دسی وکی دا طولی یوزی تا راتولی که با دی با مدرسی جوڑی کو مدرسی اداری با پی جوڑو بس صحابونو یا منگ تا ملاوی پا دی اینج رکی او مدرسی جوڑا کردی دا زما رڑکی در شوق دا زم چیزی وی نما پا 120 کنال که جوڑا کردی دا خود منگی دغب بکی او ملگر اغما توی چی دا سی بہترین مدرسی دا کنا او دا سی لنگر ورکی چا غوی من بکل کل دی چیلی دی وخی تنگ کلو نجی بکم ورز بانی ببل سشا پخیدن سبزی مبزین ولون با ورز دی خوشاولو که جاختر رزی دا سی لنگر چلی او تاس دا پتا جی دا کم کس دا مشورو ورکڑو نو اغلا اللہ مرک سنگ ورکڑو وی تحجود وکڑو دا سار من تروو تو او پا دی سنا تو مانی ودر سجدیتا چلانے و سجی سبنا را پورتا کیا دا خلقوی لجی سب مانی سجل شو چوی کتا ساتی تلیو چکتا یو نیک کار بنیادی خیاو چه مدرسه دی جوڑا کڑا سمرز دکڑا دی کی کنه نستبو سبت سواب کی شریکی بہترین مصرف بد خپل مال لگا ولو لگیا چه مال بکم زیکی ولو گو دائم مصرف دیو دام دیو خپدی که غور مصرف کم دی چه ما تی سواب دیر وقت پوری ملاوی للفقراء الذين احسروا في سبيل الله دا صدقی دا فقران و غربانان و آگسان دا پار دی احسروا في سبيل الله چه بن کڑی شوی دی پلار دا اللہ تلاکی لا يستطيعون ضربا في الارض وسو طاقتنا لري ضربا سفر کولو بزمکا کی يحسبهم الجاهلو گمان کی پدیو باننا خبر انسان اغنیاء دمالدارو من التعفف دو وجد نسوال کولونا اے جو انسان دا غد حال نخبر نده اچھ دیو گوری شر دیا خود اسی غوڑ زیر لے او دیسی پین کاتھانی اچھا ولی دے دا مدرسی پا مولاو طالب من خلق سر پدی وجدو کے کی یہ رو دا خورت کئی سم کروڑ پتیخ کاری اپنو
زما یو مقتدی دی ما گاڑی کی گرزی کله کله پروگرامون لزو کنه زون دا پروگرام خو طریقه دی چې چرته لاړ شو بس هغه گاڑی ولا کری ورکی کنه چې کوم پروگرام لتلی کله کله کیا کریم مون په جیب ناراضی ځکه چې کسان ته دونه احساس نه نوی بس هغه مونږ د جیب نه ورکو بیا خو اکثر خلق الله دی ضرور کی چې مونږ لاړ شو مونږ پنجابیان مولینو په شم په تقریبا پیسې نه لول الحمدلله خدا دې چې لګا گاڑی خرچه خو سړی د جیب نه نشي کولای او ګران کار دی څومره بته کې دی پنجاب کې و عالم دی د بریلیانو دغه نه ورته انټرویو غستله ما ورېدل نو ته دې تقریر 100 روپے وی هغه 60000 70000 هغه کمال دب تقریر 60 70000 روپے دی بل زمونو ما ول خدای چې منګې نه لو بده نشم دی خدای نه راړی نو هغه ما ته وی چیرې وکړه ته لګیاو چې تاسو دې مفتي صاحب له خصم مال راغلې دی مال چې څنګه و چې کله په یو ګاډي کې ګرځي او کله بل ګاډي کې ګرځي ما چې ټول پردي ګاډي دی خدای دې پویږي پویږي ويحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف دي عذر بن کړي دي دکانداري نشي کوله زمیدار نشي کوله بل سکار روزگار نشي کوله نو چې څوک د دې حال نه خبر نه دي نو به دا ګومان کوي چې کنه دي سم مالدار دي سم مالدار دي او دې اصل کې سوال نه کوي سوال نه ځان ساتي يحسبهم الجاهل ګومان کوي په دې باندې نه خبر انسان اغنياء د مالدارو من التعفف د وجد نه سوال کولونه تعرفهم بسيماهم بيجني متديو لارا بسيماهم بعلامات تديو باندي اخيار سړي په علامو بيجني د سجب کې پیسې شته او کنشته لا يسالون الناس الحافا لا يسالون الناس سوال نه کوي د خلقنا الحافا د خلقنا په زور باني الحاب يو منو لمو کړي په زور باني چې سړي نشي په زور باني غواړي کنه ايو لازم المسؤول حتى يعطيه چې نه چانه غواړي باغه بس ون خلي شي د غستنی ني پریدي بزور بني سوال كول لا يسألون الناس الحافة أو بعض علماء شيء ما نكره لا يسألون الناس الحافا سوال نكي دخلقنا الحافا نسشي نسشي سوال لچانا نكي وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم أو أغش خرج كوي تاس من خير دس مالنا فإن الله به عليم بس يقينن الله تعالى بدي بني بوها دي الله تبتا تعجي سدي ولغ والبسن يدي ولغ وال الذين ينفقون اللهم بحمد ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك رب اغفر وارحم وانت خير